ژوندې زمیر غواړي پسترګو کې حیا غواړي ژوندې زمیر غواړي پسترګو کې حیا غواړي مسلمانۍ د پابندیو انتها غواړي ما ته معلوم دي د دې خار دا معتبره خلک دوی چې یوازې شي شیطان ترې نه پناه غواړي ما ته معلوم دي د دې خار دا معتبره خلک دوی چې یوازې شي شیطان ترې نه پناه غواړي ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي او خپل تقدیر بدلول اوس هم په دعا غواړي ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهېږي او خپل تقدیر بدلول اوس هم په دعا غواړي وحشت مې داسې پرمختیا له په مرۍ غلی دی چې جنازه جنازه ژوند له ما اوتا غواړي ډېر ښه ډېر ښه مننه وحشت مې داسې پرمختیا له په مرۍ غلی دی چې جنازه جنازه ژوند له ما اوتا غواړي عبید ملنګ په ژوند کې داسې څه کمی نه لري او کلرینو بس یو ته او ستا خندا غواړي واه واه واه